السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. زم حمید الله، تاسو ګورئ پښتو ټیپس اینڈ ټریکس. ملګرو، نن ویډیو ډیره مزیدار ویډیو ده. څنګه کولای شو چې مونږ خپل موبایل کې کال ریکارډینګ سیټ کو. هغه کال ریکارډینګ اپلیکیشن چې هغه مونږ ته په واتس اپ باندې کال راځي، نو مونږ به کال ریکارډینګ کیږي. که مونږ ته په مسنجر راځي نو مسنجر له هم مونږ کال ریکارډینګ کیږي، او په فون باندې چې کله مونږ ته کال راځي نو دی له هم کال ریکارډینګ کیږي. نو ملګرو، دغه ویډیو شروع کولو نه مخکې تاسو ته یو گزارش ده که زموږ یوټیوب چینل تاسو سبسکرایب نه وي کړی نو زموږ یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. همدارنګه مزیدار ویډیو موږ روزانه اخپل چینل کې اپلوډ کوو. ملګرو، دغه ویډیو خپل ملګرو سره شیر کړئ او راځو ټاپک طرف ته. ملګرو، دغه اپلیکیشن چې کوم ده دا موږ پلی سٹور نه هم ډاونلوډ کول شو، او دغه اپلیکیشن لینک چې کوم ده زه ډسکرپشن کې هم در کوم، تاسو ډسکرپشن هم ډاونلوډ کول شو. نو ملګرو راځو دغه به سرچ کې ویر کو کیوب کال ریکارډرز. ټیک شلو. نو پہلا نمبر چې کوم تاسو تخکاری نو دغه به مونږ ډاونلوډ کو. ټیک شو، ما الریډي ډاونلوډ کړه دا، تاسو به دلته نه ډاونلوډ کو او ډسکرپشن هم تاسو دغه ډاونلوډ کول شي. ټیک شو. نو دا ما ډاونلوډ کړه دا، زه به دا فلحال اوس اوپن کوم. نو تاسو څنګه ډاونلوډ کو اوپن کو نو ګوره تاسو ته نیکسٹ بٹن کوم ښکاري نو نیکسٹ باندې به مونږ کلیک کو. ټیک شو. نیکسٹ پسې ګوره مونږ نه دا پرمیشن غواړي نو ایګری بکو. ایګری نه بعد و ګرینټ پرمیشن دا به مونږ کې کو. نو دا ګوره الاو کو بیس ریکارډینګ دا مونږ الاو دا مونږ پرمیشن غواړي دا مونږ ټول الاو کو. ټیک شو. الاو نه بعد اوکے کنټینیو باندې به اوکے کو. دلته کې به نو تھینکس باندې اوکے کو. ټیک شو. اوکے گو اٹ. ګوره دا اوس مونږ کال ریکارډینګ سیټ شو. ټیک شلو. ګوره اوس به دا مونږ کولاو کو 1 2 3 ته به ډایل کوم. ټیک شلو. څنګه چې کال ریکارډینګ شروع شي نو دغه به اتوماتیک تاسو څنګه کال اټینډ شي. خبرګر اوس چې کوو چې کس هغه د کال ریکارډینګ ووله شوه ده که نه ده شوه. نو مونږ کولاو کو ما اپلیکیشن صحیح ده. نو ګوره دا 1 2 3 ته مونږ کال میلاو کړو. نو دا اوس چې کوو چې کس آیا کال ریکارډینګ ووله شوه یا نه ده شوه. نو سمپل دی باندې به کلیک کو او پلی نشان چې کوم تاسو ته ښکاري نو دی باندې Mobiling jazz. Your current language is English. Mobiling. نو دا مونږ ته کال ریکارډینګ ګوره سلیکټ شوه ده. دي کې نور ډېر ښه آپشن دي. نو هغه دپاره به مونږ پاسه ګوره تاسو آپشن نشان تاسو دغه ښکاري دی باندې مونږ کلیک کو او ریکارډینګ باندې به مونږ کلیک کو. ټیک شلو. ګوره دی کې دا دریم نمبر کوم تاسو ته آپشن ښکاري فون ریکارډینګ آډیوس دا باندې به مونږ کلیک کو. ټیک شو. دا تاسو کوم دی کې چویس کول شو نو کوم ښه ریکارډینګ کېږي. نو ما خو اوس وایس کال سافټویر باندې سیټ کړه ده نو میکروفون باندې ته سیټ کول شو. نو دا به زه بیک شم او دا چې کوم تاسو ته فون کال کلیئرټي آپشن دا تاسو ته ښکاري نو دا به مونږ فول کو. ټیک شو. دا مونږ فول ساتو. ټیک شو. نو کال ریکارډینګ تاسو دې سیټ کول شو ځکه فون اتوماتیک کال ریکارډینګ چې کوم دا تاسو ته 3 سیکنډ بعد سٹارټ شي یا 4 سیکنډ نو تاسو کوم باندې سیټ کوو نو هغه تاسو ته آپشن دې ته در کوي. نو ما فلحال 4.0 باندې سیټ کړه ده. اوکے. ټیک شلو. نو دغه ځکه کوم د تاسو ته دریم نمبر باندې آپشن کوم ښکاري دغه باندې به کلیک کو. دا ورګه ډېر ښه آپشن ده. نو ټیک ما نشان کوم تاسو ته ښکاري نو دی باندې مو کلیک کو. ګوره اډ کنټیکټ باندې مونږ کلیک کو. نو دی کې زه اوس فلحال یو اډ کوم. ګوره زه اوس سیټ کوم حمید جایز نمبر. ټیک شو. دا مونږ خوښ کو. مونږ نمبر سلیکټ کو. ګوره دا کال فرام ان نو نمبر نو دا به دی له کال ریکارډینګ چې کوم دا کوم مو دي چې کنټیکټ سلیکټ کړو اوکې مو کړو نو دی کنټیکټ کوم دا دی له به کال ریکارډینګ مو سره نه کېږي. نو دغه ویډیو مرګرو که خوښ شوی وي نو دغه ویډیو لایک کړئ او خپل مرګرو سره شیر کړئ.